وطن ستا لیونی د هاشم لوګري پر ژوند د هغه له ماشومتوبه تر ځوانۍ او بیا تر لیونتوبه پورې د کیسو او د ده د تجربو د ده د خاطرو یوه ټولګه ده. دا ټولګه د لیکوال او فرهنګي ملګري حمیم نهام صاحب په هلو ځلو باندې او د هغه په څېړنه باندې چاپ شوه. خواوشا اتیا صفحې لري. د دغه کتاب نوم لوی شاعر کاروان صاحب ایښی دی او پکې د هاشم لوګري صاحب په اړه ډېرې ناویل شوې چې خلکو نه دي اورېدلي هغه پکې دي. یو ځای د دغه کتاب په یو برخه کې چې راغلی دی چې یو ځای واده و نو هاشم لوګري وایي چې ډېر خلک راجمع شو یا چا لیدلی و ډېر خلک راجمع شو د سره یې سلفین اخیستل عکسونه یې اخیستل خو چې کله د ډوډۍ وخت راغی هاشم لوګري یوازې پاتې و او هر چا ویل چې دا لیونی دی لیوني سره خلک څنګه ډوډۍ وخوري څنګه ورسره کېني او دا زما او ستا د ټولنې نه تنها چې د هاشم لوګري د ژوند برخه ده او کیسه ده بلکې د ټولنه کې د ډېرو انسانانو د ژوند برخه ده. ما ته د دغې کیسې لپاره یو څه رایاد شو. کله کله موږ وایو چې موږ به د تعلیم سکتور ته که راشو ووایو چې چغې واو چې د ټولو خلکو لپاره یا د ټولو خویندو لپاره د زده کړو حقونه غواړو مګر په خپلې خور یا په خپلې لور باندې د زده کړو مخالف یو. دا کیسه او دا کیسه دواړه سره ورته دي. موږ غواړو چې له هغه سره سلفیل واخلو عکسونه واخلو سوشل شو فیسبوکونه ټیک ټاکونه او نورې ټولنیزې شبکې مو پورته لاړې شي د هاشم لوګري په سر باندې خو کله چې خبره پر هاشم لوګري سره د ډوډۍ د کېناستو شوه بیا نه کینو چې هغه لیونی دی. کله که هاشم لوګري سره یا د ده ته ورته د نورو انسانانو سره خبره د انساني ژوند د کردار د مرستې د یوې ښې خبرې د ناستې شوه بیا ورباندې شرمېږو چې نه دا خو لیونی دی دا زما د سطحې نه ده چې زه د سره خبره وکړم. حال دا چې په ټولنه کې انسان باید د هرې سطحې له خلکو سره خبرې وکړي کینی ورسره هغوی واوري او په ژوند کې چې انسان ډېر څه زده کوي هغه له دغسې خلکو زده کوي. لکه شاید چا پوښتلي وو چې فکر عقل پوهه دا هر څه چې لري دا د چا زده کړل د هغه ځواب دا و چې دا هر څه ما له لیونیانو مې زده کړي دي له کمکلو مې زده کړي دي له بېسوادو مې زده کړي دي او د هغه انسانانو مې زده کړي دي چې له ما سره یې فرق لري. ځکه ډېر څه دغسې څه وي چې هغه یو انسان کې هغه جوهر واوسي خو مګر که ته له هغه سره ناسته ولاړه پیدا کړې نو که یو څه د هغه په شان کې داسې وي چې د مناسب نه وي ته دا اخیستی کې چې هغه څه سبا ته په ټولنه کې ونه کړي مګر ډېر څه هغه په دې خپل درون کې لري چې ته هغه ورنه زده کړي. یو ځای کې د دغه کتاب بل هم دا راغلی دی چې د ملګرو دا کتاب لوستی دی کتلي به یې لیدلي به یې پکې چې هاشم لوګري پوښتنه کوي چې ژوند څنګه دی هغه وایي چې د کوم ژوند خبره کوي ژوند خو نشته ژوند خو لاړ. تر دې خبرې تر شا څه پراته دي همدا پراته دي چې موږ انسانانو خصوصا د افغانستان په جغرافیه او په دغه ځمکه باندې خلکو ته ژوند سور اور ګرځولی دی یا ژوند چې د مینې نوم دی ژوند چې د خوند نوم دی ژوند چې د ارزښت نوم دی موږ دا هر څه له خلکو توږلي دي او مروړلي دي. هاشم لوګري وایي که د کوم ژوند پوښتنه کوي او دا خبره په کور دننه له ډېرو وطندارانو وکړي چې ژوند څنګه دی هغه وایي ژوند خو نشته ژوند کم دی د کوم ژوند خبره ته کوي. نو دا کیسه او دا خبره د ډېرو خلکو پر ژوند باندې اطلاق دی چې ورباندې بحث شوی دی. دا کتاب ولولئ. دا کتاب په کابل کې د معنی که خپرندې ټولنې نومونه ګډوډېږي کوم ختیځ نه دی البته خو د عزت الله ځواب صاحب د کور ودانوي چې دوی خپرندې ټولنې دا ښه ګڼل دی چې دا کتاب چاپ کړي او دا کتاب یو لومړی چاپ ختم شوی دی دوام چاپ ته رسي. په دې کتاب کې چې کوم څه دي دا د هاشم د ژوند په اړه ولولئ خو د ده ژوند له نورو خلکو سره مقایسه کړئ هغه څه چې له ده سره شوي دي کوشش وکړو چې هغه له بل چا سره تکرار نه کړو. هاشم په خپل ژوند کې لوستی سړی و یو دیندار او یو پرهیزګار او یو باتور زلمی و خو مګر جنګ بدبختیو نفاق تربګنیو او د پښتون په ذهن کې هغه ایډیا چې خپل ورور خپل تربور خپل ماما او خپل ملګری پرمختګ ته نشو پرېښودلی دغه تریخ حقیقت په دې داستان کې نغښتی دی او هم د هاشم لوګري په ژوند کې نغښتی دی. هاشم لوګري دی الله پاک جوړ کړي او موږ او تاسو ته د خدای دغه شیمه راکړي چې د دغسې انسانانو سره همکاري وکړو تر څو دا انسانان ټولنه کې خپل ځان وویني روغ وویني او سبا ته نه تنها چې د ده په لیونتوب باندې کیسې ولیکو
بلکې د ده د ژوند د تجربو د تخلیقونو او پښتو ته او خلکو ته د په خدمت باندې باید کتابونه ولیکو.